دلوی سپیسلی خدای پنامه گلالی و ماشومانو او زوانانو السلام علیکم و رحمت الله دیر خوشحالیم چنین می تاسو تا یو پزر پوری کسی را وریده زموج دی کسی انوان د پاچا خوزمان لیک ده لیکوال السید ابراهیم انزورگر امیر المغربی جباره د درخت دانش کتابتون جبارون کی محمد ناصر صدیقی شگلالیو رازی چی قصه پایل وکرو یو وقت کی یوی لوی پاچا کوزمان جوان کولو چی د انارو د پادشاهی حاکم و د پادشا پریکر وکره چی د هغزوی شاهزاده فرین لشاهزادگی نادین سره واده وکری چی د نید پاچا لور ده چی د بانجانو د پادشاهی حاکم و هغوی یو کال مخکی د شکار پا یو مراسمو که سره کتلی و پاچا کوزمان پاچا نید تا یو لیک ولیکلو پا پیل کی ولیکل شاغل پاچا نید زهیل کوم چی دا لیک ستا پا سلامتی سره در تو رسیجی زما د سش کال پنجم فرمان دادی چه شهزاده فرین ستال لور شهزادگی نادین سره واده وکری. دا واده به پس لور ویشتو میاشتو کی وشی او د واده مراسم بزماد سلطنتی مانی پا پیاوری نظامی کلا کی وشی. ستاسو د مهربانی لمخی زواب تا پا تمیم. پاچا کوزمان ورسته لدی چی پاچا دلیک لیکل پای تا ورسول، هغه خپل سلطنتی مشاور رایان دا دستور ورکر چی تر طول و تیز زغاستون کی ومومی چی سمر جر کولیشی دالیک ولیش دوی. زغاستون کی دالیک واخست او دیر چتک وزغلی دلو، ورز وشپی لسندنو او خلیجنو واخت. خلاصو ورز ورسته لسفر او دلمر دوامدار گرمی ستره شو. بیایی پریکره وکره چه لش دمه وکری. خو کله چی ویش شو لیک تللی وو. کله چی ریک تا وکتل حلتا نوو. پوشوه چی باد با لیک دیر لری وری وی. اوز غاستون که پریکره وکره چی بیا پاچاهی تا راستون نشی. زکه چی ده پاچا لغسه ویری دلو. هغه ورک شو او تر نه نپوری هیچ سوک نپویجی چه هغه چیری تللی دی. پاچا پا ورزو اوونیو او میاشتو منتظر و خوزغاستون کی راستون نشو. پاچا کوزمان دیر خفه و او بیازلی لیک و لیکلو او خپل مشاور تایی دستور ورکر چه بل پیغام رسون کی ولیجی. مشاور رایان تر طول و زروار قهرمان دیدن دل پارا راندیز کرد. زروار قهرمان خپل آس را واخیست او لار لوچ سلطنتی لیگ و لجدوی. قهرمان ورز و شپه بلغارونو و دیگانو او دشتو تیری دلو. دا غز روار تیاتا ارتیاو چل موانیو تیر شی. تر سوچی وورز کلی چی خپل آس غلولو لیوی لوی تیگی سره تکر وکر. لری ولوید آسی دیر ویری دلی او لری مندکره. قهرمان فکر وکر او فکری وکر خود سفر لکومی وسیلی پرتا هغه پویدلو چه هغه خپل دنده نشید سر ترس ولی او پویدلو چه لپادشا نید لزواب پرتا هم خپل پادشا تا نشی راستین دلی. پاچا پا ورزو اوونیو او میاشتو منتظر پاتشو خو قهرمان راستون نشو. قهرمان کوزمان بیازل دیر خپه شو. نو بیایی بل لیکو لیکلو او خپل مشاور تایی دستور ورکر چه بل پیغام ولیجی. دازل مشاور رایان یو هوشیار کورنه مرغی و مندلا هغه پاچا دیتا ارکر چه دا با دیر شوی چه مرغی واستوی چه داسی مهم پیغام ولیجدوی. هغه پاچا تا یقین ورکر چه مرغی با دیر جر دی پاچا نید لزواب سره راستون شی.
هغوی لیک د مرغی پر شپه وترلو او غی واستوله. شپه و رز به مرغی لتندرونو بارانونو او ریزو تیره شوه تر سو چې یو ورځ یو شاهین دا مرغی ولیدله او غشتل هغه ونیسی. دا هغه وزری زخمی کرد. دا هغه وزر د جوریدو لپاره وخت اړتیا درلوده او هغه هم پادشاهی ته راستنه شوه. اوس نو پاچا کوزمان د خپل مشاور له ناکامو پلانونو څخه ستړی شوی نو بند ته یې واچولو. پاچا کوزمان تصمیم ونیولو چې یوازې د خپل ارین پیغام پاچانی ته استولی شي. شهزاده فرین خپل ځایناستی وکتاکلو او پاچا کوزمان ملاړلو او خپل لوی پوځ ورسره و. شپه او ورځ پاچا او د هغه پوځ په زړورتیا سره له وحشي حیواناتو او غلو تیر شو. د پاچا ساتونکو د لړګیدو په سر له اور څخه کار اخیست چې نورو ته د ګواښ په هکله خبر وکړي او د هغې دود نورو پوځیان ته ویل چې د جګړې لپاره چمتو شي. پاچا کوزمان له یوه کال څخه دیر سفر وکړ. په سختی سره په لاره کې درېدلو دا هم یوازې یوه لیک د لیږدولو لپاره. په پای کې د نیت پاچا مانۍ له لرې ښکاره شوله. په پای کې کله چې راورسېدلو د هغه رارسېدلې لس ورځې ولمانځل. کله چې لمانځنه پای ته ورسېدله هغه له پاچا سره ولیدل او د لور شاهزادګۍ نادین په هکله یې ترې وپوښتل. د بانجان و د سلطنت پاچا نید وویل شاهزادګۍ شده، هغه یو کال مخکې واده شوی و او پوهیږي اوس د شپږو اولادونو مور ده. د پاچا کوزمان مخ کارته کړ کله یې چې وویل زما بل سلطنتي فرمان به دا وي چې په ټوله پادشاهي کې خورا عاقل کس ومومي چې د اړیکو تر ټولو آسانه لارې ومومي. پای. شګلالی و ماشومانو، خدای دې وکړي چې دا لنډې قصې مو د خوشي ورګرځېدلی وي. موږ د درخت دانش کتابتون کې ډېرې په زړه پورې کتابونه او کیسې ستاسو لپاره لرو. ستاسو کولی شي چې www.ddl.af ته ولاړ شي او داسې په زړه پورې قصې هلته ولولي، واوري او دانلود وکړي. تر بله ورځ او یوې بلې کیسې د خدای په امان.